د جنیوا په کانفرنس کې د نړیوالې ټولنې ترڅنګ افغان ولسمشر محمد اشرف غنی هم د سملاسي اوربان غوښتنه کړې ده او وایي چې د فبروري له میاشتې راوروسته تاوتریخوالي زور اخیستی دی. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی چې د جنیوا کانفرنس ته په انلاین بڼه له ولسمشرۍ ماڼۍ وینا کوله وویل چې د تاوتریخوالي ډیرښت د زغملو وړ نه دی او طالبانو په جګړې زور راوړی او ګڼې ولسوالۍ د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ لاس په لاس شوي دي. هغه د نړیوالې ټولنې دا غږ بدرګه کړ چې تاوتریخوالی دې ژر راکم شي. We once again repeat the call of موږ یو ځل بیا د ملګرو ملتونو د سرمنشي او د ځانګړي استازي بورل خبره تکراروو چې عاجل اوربند وشي که د خدای خواخوا د سولې بهیر به د کاغذ په مخ په یوه تړون منتج شي. خو د سولې جوړونې بهیر څو بودي او سکتوري دي چې اوږد وخت غواړي او د کاغذ تړون پکې عملي شي. ولسمشر غنی په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې په دوحه کې له طالبانو سره د سولې خبرې به دوام وکړي او مذاکراتي پلاوی هوډمن دی. خو هغه وویل چې د سولې خبرې به د اساسي قانون په منلو، بشري حقونو په ساتلو او د تیرو کلونو د ارزښتونو په خوندي کولو سره په مخ ځي. ولسمشر غنی له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې افغانستان سره مرستې وکړي. موږ له تاسو نړیوالو همکارانو غواړو چې له موږ سره نور مرسته هم وکړئ. په تیرو کلونو کې زموږ خلکو کې بدلون راغلی او ظرفیت مو لوړ تللی دی. زموږ ګواښونه بدل شوي، منابعو ته مو لاسرسی بدل شوی. زموږ د آینده لپاره به مالی مرستې ډېرې مهمې وي. د افغانستان د مالی وزارت وایي چې نړیوالې ټولنې د جنیوا په دغه کانفرنس کې له افغانستان سره مالی ملاتړ ښودلی دی. اوسه پورې چې مرستې اعلان شوي دي، چون دا برنامه زموږ یا کانفرنس یا تعهدات چې موږ د دوی نه غوښتل د څلور کلن وي. ځینې هیوادونو مرستې چې دي یو کلنې دي، مګم مشروط پر دې چې دوی به هم هغه خپل پیشرفتونه ګوري په افغانستان کې. همدغه یو کلن مرستې به دوی څلور کالو سره ضرب کیږي. په همدې حال کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي ډیبورا لاینز د جنیوا کانفرنس ته وویل چې اوسنیو شرایطو کې د افغانستان پریښودل مناسب نه دي. هغې وویل چې افغانستان د نړیوالې ټولنې مرستو ته اړتیا لري. د پارلمان ځینې غړي د جنیوا کانفرنس د افغانستان لپاره په اوسنیو شرایطو کې مهم بولي او دا چې څو نور کلونه هم نړیواله ټولنه له افغانستان سره مرسته وکړي. کانفرنس توقعات زموږ افغانانو دا دی، خصوصا سږکال او راتلونکی کلونه څلور کاله د افغانستان لپاره ډېر اهم کلونه دي، ځکه چې اوسني وخت کې چې دنیا هم بېرته اماده ده چې خپل امنیتي ځواکونه له افغانستان نه وباسي. زموږ د سیاستمدارانو پورې دا اړه لري چې څنګه برنامې او څه پلانونه دوی ته ورمخکې کوي او په هماغه پلان باندې بیا نړیوال موږ سره کومک وکړي. په دواړو بر هم په سوله کې ډېره مهمه ده، هم مالي بخش. د جنیوا کانفرنس د افغان حکومت د سولې د ملي چوکاټ پروګرام وړاندې کړ. دغه دوه ورځنی کانفرنس تیره ورځ د اړخیزو ناستو په دایرولو سره پیل شو. د جنیوا په کانفرنس کې د سلو هیوادونو او نړیوالو سازمانونو استازو ګډون کړی و. د جنیوا دا کانفرنس په داسې حال کې دایریږي چې افغانستان د کورونا وایروس د دوهمې څپې په درشل کې لا هم نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. نړیواله ټولنه به د جنیوا په دې کانفرنس کې تر 2024 کاله پورې افغانستان سره د خپلو مرستو تعهدات بیا تازه کړي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.